زمانو عثمان خان دی د پیښور اوسیدونکو ما خلک ما چې کم دی په دې چارلی دغه معنی پیژنې پاکستانی چارلی ما او چې کم دی په دې چارلی چپلن دغه کې چې کم دی د خلک خندوم د خلکو مخونو باندې خنداګانې راولم او دا مې کوشش دی چې اکټنګ به زما مسلسل جاری او ان شاء الله خلکو ته به ډیر زیات دغه ملاوېږي خوشحالۍ نه ملاوېږي او بل چارلی چپلن تاسو ګورې ډیر یو زوړ اداکارو یو ښه اکټرو او چې کم دی ډیر زیات پہچانو داغه په هر ملکونو کې به دا هغه پہچان کېدلو او بل هغه به خپل آواز چې کم دی په ویډیو کې سایلنٹ ساتلو خپل مطلب د جسم لچکوالی په وجه په هغه خپل لاسونو د هر اکټنګ په وجه باندې به هغه چې کم دی د خلکو په مخونو باندې خنداګانې خورولې او خلکو به ډیر زیات خوښولو نو بیا ما هم دا دغه وکړو شوق ساتلو چې یاره زه هم د چارلی اونته کې اکټر جوړ شم او د خپل پاکستان یو نوم جوړ کما نو په دې وجه چې کم دی بیا ما هم دا چارلی اکټنګ شروع کړلو کامیډی سره زما ډیر زیات شوق دی زه غواړم چې زه د خلکو زړونه وګټم ما ته د خلکو د زړونو د ګټلو لپاره بل کوم طریقه کار نه راځي نو دې وجه چې کوم دی ما د کامیډی طرف ته متوجه شوله او یقینو کې جی دا تاسو مانی چې زه به د شپې مرا پاسېدل ما به چې کوم په دې مانی خپل اکټنګ کول د خپل مور او پلان به ما پټ چې کوم دی دا شوز به مې الټم الټا واچول ار څه به مې وکړو بس زه به چې کوم دی ګرځېدل ما په خپل حال کې نو ما به پریکټس کولو نو دې سره زما ډیر زیات شوق دی دونه شوق دی چې هغه زه ویلې نشم او فی الحال د چارلی اکټنګ چې کوم دی هغه مطلب یو روپۍ اکټنګ دی پورا او په یو روپۍ کې چې کوم دی کنه ما سلور نیز دکړې دی زه به خپل کوشش مکمل د خپل پاکستان د بارا ساتم چې زه دا بارانی نورم چې کوم دی ایز دا کوم ما خپل د سوشل اکاونټ نه چې کوم دی ما ته پته ولګېدله مال په دونه کم وخت کې 25 دن کې چې کوم دی 6 لاکھ او تقریبا 25,000 فالوور درلاله نو پښتانه هو ډیره زیاته مینه ساتي کلر کې چې کوم دی ټیک ټاک والا ویډیو هم ډیره زیاته خوښي او بل چې کوم دی بلیک اینڈ وایټ کې چې زه یوټیوب باندې ویډیو اپلوډ کوم نو د هغه مال خه کمنټس او خه دغه راځي راته بلیک اینڈ وایټ ویډیو کې د دې فنی کردار یو خپل مزئی او یو خپل انجوایمنټ دی دی نو خلک ډیر زیات خوښي ما ډیر داسې کتلیم دي چې ما ته هم چې یاره زه خپل بچو سره ناست یم زه ستا دا پروګرامونه ګورم ما ډیر زیات مطلب خوندم کوي او د خپل چې کوم دی آل فیملی سره چې زه کینم کنه نو ستا ویډیو کې داسې صدغه نشته چې یاره هغه موږ فیملی سره نشو کتلی او موږ ډیر زیات مزه راکوي او الله دې هم تاسو مخکې نور هم کامیاب کړي د کامیډی نه علاوه خو چې کوم دی زه یو وړوکی غونډه کې کار کوم د الله نه ډیر زیات شکر گزار یم چې تونه هغه الله پاک موږ قسمت کې سلی کلی هغه موږ ته ملاویږي او لګ نه ډیر بے انتها د خپل الله ډیر زیات شکر گزار یم مسئلے خو موږ ته زیات تر د کیمرې راځي کیمرا موږ سره نه بل سٹین اپ منگ سر نہیں منگ سر دا ڈریس مطلب پورا کٹ بیگ منگتا مسالہ دا او بل دا خبر ہے چر تا منگا شوٹنگ کو کنا نو الته بیا موږ ته ډیر زیات خلک راټولېږي نو هغه خلکو سره موږ یو مزایا ټایپ کې چې کوم دی مزاح وکړو کنه نو هغه بیا موږ سره سیریس چې موږ سره جګړو کولو د پاره راشي نو هغه نه چې کوم دی بیا موږ معمولی غونټی کې ځان شاته کوو نو بیا موږ هغه ځای چینج کو او بل شوټینګ کې خو زما ډیر زیات تکلیف هم راځي خوږیږم ډیر زیات ددلته لګېدلې ما او چې کوم دی یاره 25 دن کېږي زما د دې یا درد نه دی مرګرې مې دی هغه نه دوی موي وړم نو الله پاک په مې ان شاء الله خم کې بل دا دی ما یو ټیک ټاک لپاره ویډیو جوړول هغه ویډیو تقریبا 1,000,000 پورې تلې کې ما بازینګړ اړولې و زما په سر باندې چې کوم دی تقریبا 5 دن چکر راتللو نو دا غي د پاره بیا مرګري لذت لم راتم ما بدوي راکړو دا الله په حکم مسلک اوکے شیما او مطلب خوږی خودی خوږی دل را خوږی دل د چارلی اکټینګ کې ډیر زیات دي کتون کو تزه دا پیغام ورکوم چې د چارلی خبره چې هغه دی خان دی خوشحالي کی و چې څوک ورس کې ونه خان دی کنه نو دا هغه ورس ضایع دي نو دا وې مچیر ټینشنونه غمونه مکوي خان دی خوشحالي کی